سلام خیر علیکم. شاخت پر استیک بچی دی دامن ہوگا سب وہ خبر دیوان اسی رکھا ہے وہ آج مہمان ہے یہ غم اچھا دیا غم اچھا تیرین الکسر دے رکھا دے نا دار وار لور سا حاضر تکی سما کری دا غلا غوش دے دا سما سما غلا ور کا ور ور تنظیم مدد شکرو Так, а что думаешь, так? А что думаешь? Мате, да, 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 Thank you.
تیرین الک سر چیک کچ دی مال بروغان اوتا مارا کا کسی چگویا تا بیسے پانچو کے پانچو کڑی ونا غا غا فریم جرمنی کی ناس تو ٹی وی تا بدا غا غا ٹی وی کرا غلی وا بیا غا غا ٹی وی نو کرا بیا ماتے راولے ولا Thank you.
دیوانی مرچ وانه چه صرف نارنج کی رور کی سیدا Спасибо, и пишите.
كم زي كده زانی مر روڑی پریدا و کاوی آقا ورسر حساب کا یا سر لس ورکا درکسب دیر خیستن نو کمیر دیر بلا گولی وار دیر خوب خان آوار دو رویجا دیر خر حضر مال مر پریدا کیا دوالا Thank you.
دلک من ډوډۍ پوره راوړه کور دا داسې څنګه چل شپاره سی ولې راوړي څوک دې ورسره کې دې نه هم راوړي شپاره نه د زړه مرض دته لګی دی سپورت وکړو سره سره د پنځه کال کې سپورت کوم زبرنده سره وګورلې چې 500 روپۍ ګران شل روپۍ خرڅ کې خره کوم ورنل شهر او هغه سړی هم تباکه هغه خدای خره دی.